السلام علیکم ګرانو کتونکو لیدونکو خوږو مسافرو دا کومه لار چې دا د خاپخ نه راغلی ده او دا چې کوم دی کوډاخیرو ته تللې ده سمغاښې کې مې ویډیو وکړله او بیا مې دغه غونډۍ نه وکړله دا تاسو وینئ دا سمغاښې ته دا روډ تللی دی دا ځوانان ولاړ دي لکه سعودي کې هم څوک شته سعودي کې دې څوک شته نه شته شته هم نه شته دا خلو خلو که کارا که کنه چه خلی دی شی که کنه چه بیه خود تیلپونو که کنه بیخی کارا که مرا وی دی ابل خو بیخی بوزایی والالا تستا زوی تستا خوزای تستا زوی ازو خا بابا وای کنه ستا پوله بانه دیر ارمان دی لا اله الا الله محمد رسول الله بیشک خدای چی یوی شریف نگشتا قربان الله خواگن آمنشم رورات پنزوس شب سالکا پنزوس وزراعظم دل را خلی جو خود دو سکرانی مانو والی دلیل کتا شافا شریف چرا مانو جوڑا کرا خواه او رو را لوٹه را مانی دوی سو روپی لوٹا کرا را وڑی را مانی دری سو روپی لوٹا کرا را دولو ترو را از ما دو وقتا نکی گی او تمالا دل آون را خلی او دقا ده رو ده وسم پی دغه کی پروت ہے واده ورې دا بار ملک تختی دلې دې تختی دلې دې صاحب تم پیسې جمع کې بار مو تختی نو به تاسو وسې عمران خان ته غرا غلې دې دا دې ته څه وایي تورې کا کم تا پی ٹی آئی نه نه دا مولان پورې دا خبرې کوي و چې دا دغه دې دا مسلم نه دې دا دغه دې غیر یو تی دې څوک ته څه وایي ها د څه کا وو کې عمران خان بفاچایی که ما دست اکران والی نو لیدلی زب پیر عمران خان قال ما کنی نو کشران و مشران با فتا بانی ده خیر از ده الله اکبر خاک کئی ها شبا شریف تاوی آو او دا سرک چی دی ورکلی تاویل جی من سرک ورکلی و چه تاسو لی چه با ورکلی من لی تا چی شیر آکلی چه سرک تا مالا زمان وطن دا غاک زبط کم تا مالا چی شیر آکلی تو رو گورا زما وطن کې اوس هغه دی که ښځې سه زه وران شم هم ته ما تحصیل ته رسې تحصیل ته رسې هو دا خبرې مې وکړې ما دا خو ستاسو مشرانو چې نه ورکوو د دې د وجې نه ورکوو ویل ویل زه به ډیوا په لومه ویل زما بجلي نه ده په کار د هغه ټوخیلو کې ما بدنامه وه دې دی که زما یو سخر و اوس مړ دی الله دې وبخي لال خبیب ویل داسې بجلي حکومت ته نه غواړم چې دغه مل نه کو واده ورې دغه نیولې واغې څوک یې نیولې واغې مل نه ښه دا ټوخیلو ما اوس د بجلي شته که نه اوس د بجلي شته که نه اوس مې تاسمرمر څه وی دی یو نجیل هله ساز کړی دی په هغه باندې رپورټ کوم خراب یې ساز کړی ز هغه سازولو خبرو وایي هغه سخ دی خپل کار دی د حکومت د طرفه بجلي شته شته دی خو مالا په نشي صاف ده یار څومره ټیم راځي زه اوس هغه دی دې دوکان له شمسیان اخلم او ما څه پیسې نشته دی چاته به سوال کوم شمسیان هم ډېرې ګرانې شوې که نه ډېرې ګرانې شوې مخکې چې به درې لکه کېده اوس په شل لکه کېږي درې څلور سانچې واوره به مې راوړه په دغه فرج کې به مې واچوله بوتلې به مې پېښولې ښه که نه هغه به نه وه بوتلې به مې راخیستلې ګاځه به مې واوره په هغه جام کې واچوله جام مې کوڅ کړی دی بوتل به دې وله یخو ښه وروره زما تا دا دغه دی وسیط دی چې وروره ماله دارزاني راوله دا خو څه د بار وطن نه د امریکې نه نه راځي تا ته اوس پیسې جمع کړې نواب شریف بار ایستلي دي تم راته کارې بار کوټه یا جوړې نو ته خو هم ایستلي دي ده ته خو هم پرتې دي او وروره تا فارش فارشي باندې ټیکس ولګو دا څه څه نه منم څومره حکومتونه تېر شوي دي په ما باندې تا چا ټیکس نه دی لګولی ته به سبا زما دې دی کې اټۍ اچولې ده ته به په ما هم ټیکس لګې دا زما صبح سرحد دی زما نیکونو په هغه سر باندې جنګ کړی پیرنګیان یې مردار کړي دي ښه دا کوم دا ځناور چې دي سر ځناور چې دي سر ډوډۍ به مته نه میلاوې ده ښه اوس دا سرک خود هم ګډوډ دی که نه دا ورته څه ګډوډ دی دې ده کې یو ټیکهدار دی او پیسې وله نه ورکوي وروره وایي زما سرکونه جوړ کړه او ډیمونه مې جوړ کړه هم خو دغه عمران خان جوړ کړي دي نو پیسې به ټیکهدار له نه ورکوي که نه نو حکومت یې ورکړي که نه دا ټیکسونه کم پلو چې دی ځان نه جمع کوي ښه نور څه وی حکومت ته نور څه نور مې سلام دی وای نواب شریف مې شافا شریف ته وویل که داسې دغه حکومت په ما باندې کوي دا حکومت ما توبه ده ستا د دغه حکومت شته تخته تم د نواب شریف زیاره لاړ شه ګوره داسې به وکړم لکه پیرنګي باندې مې چې نیکونو پلرونو کړی ده
والله اینو مخده ده چه پوتک بازیستم کما پوتک نو پوتک بازیستم اوه ده نواز شریف زیاده وقت تکتا کسی؟ آه ده نواز شریف زیاده بسا با کم تکتی اوه عمران ده خواخ ده؟ عمران ده خواخ ده خواخ ده زرد زرر آوالی خواه آه بل چو مولین ده نیدی خواخ مولین؟ نه مولین آقا یا مولین نده آقا موز با گونه غوثی ده گوره هی دش چل بی کره و سجال خطا بی پر آقا کیشو هی دش چل بی کره و پر آقا ما ناسو آقا موز غاگ نکه یه خزا قول یه مولیانو بسی خبری مکه و خیر دیده مولیان در از ما سلامی از ما خارین دی خواه خواه خود دقا دیده و سخاب گولی نکی اقل هم یاد با سی سوار کردی خزا سعید بابا نور مسافرو تا چوی مسافر دی گوری اگوی تا چوی مسافرو می با دلو دلو سلامونا بس او خدای رید منگ دا حکمت دا خیر سا ارزانی را ولی او اللہ دی را بانی بارانی نو که در دست رولی تا میری تا جد بین را جد صحیح شو بارانو ندی اللہ و که وریز دا اللہ دی خیستا بارانو که چا؟ خان خپا ما تا دا چه اللہ خاکی دی بیش زر زر جور که دی خیر خیستا رینا خاکی که اللہ خاکی آه آه کنال دی جیل کیا چایی و سمران جیل کیا چایی ما جیل کیا چایی خودی راستی جا بلاوزی مدالت تا مخی کرو و بخلوک شو اغام غلزی اغا ده پارتی چی کما ده ده چا پارتی؟ عمران خان پارتی چی کما ده اغام غای جیل تا چی آه چه ای کنه عمران هم جیل که چی؟ عمران خان ایلان کرده ویل چو وای چو وی جز ما پارتی چو طول وای چو وی جز ما پارتی موا چو وی طول وای چو ده خبر رسی ده خیر دیره منه نه دیره زالک بابا خیستا خبری وکلی دی تی ما دلگی بوس وقت گوا نا دسی شدی لرم مسافر رو در طول دست ما دوا سلام در صبح دستا پیش بوری دوا سلام دست ما نا پلاش یه زا خبر داشت سیریز یه خبر داشت بازا بخانه سره دی او یو چاستی وی خیلی خبری وکلی خیلی او مولی سیبانو بسی خبر نیدی بکار خبر داشت یو سره بخرابی نور مولیان کور سیدی تو ټول مولیان خري مړ علیمان علیمان او دومره درجه ده کاغارنګي هغه پیغمبر علیه السلام حدیث دی غیب شو بد نه وي خبره دی وق دی بلکې اور عالم له دومره درجه ورکړي ده چې هغه د یو ته عبادت کې دا یو درجه ده یو عالم په سیم خبرې نه دی په کار پی ټی آی والا تم موږ دا وایي چې مهرباني وکړي علیمان په خبرې مکه وایي کارنګي تاسو چې مګړيږي د دین نه خل نفرت کوي او چې دا شیم نه کو دا شیم نه کو ان شاء الله چې خپ پارٹی بلا عمران نہ نشتا پاکستان بٹول ان شاء اللہ اندہ عمران تک ہی نہیں خدا علماء قدر کا وہ ڈیرا منا نہ اور خبر کم جائے کم جائے ہاں اٹو خیلوی بار مسافر دی سوکستا ہاں ستا اور رشتہ سوک نہ بس یو شی زہ یو شی تم اٹو خیلی دا ہوپن ڈے لے دے زگرانو کتن کو دا درزی ماما بم لگو گڑو واسطہ علیکم دا کم جائے نہ زی کری نو والا جون کورو جون کوری او جامی پسو گنڈی وا جوڑا جامی جی بس کس کس خبر ہے من یار دو سمرا شیخ پر امرا شی مڑا ریٹ خیا ریٹ سدی ریٹ نو 700 800 چلی گی 700 800 ہاں بار دی چوک سٹم مسافر بار مسافر مرگری می دیو یو مرور دے اگا تائی نی چو تو وی ڈائریکٹ دی نی تو مسافر محترم دزمان طرف سلام او اللہ دی روح لری بس اللہ دی بخیر را ولی خپل وطن قرون تا امین اللہ دی بس رحم کی په پاکستان مسلمانان ټول ارزانی دی اللہ را ولی دی رمن نا ز بابا تا خیستا خبر وکړی دی اگرانو کتون کو داد دغه کمی چې تمخ ویډیو کوم او ویل دغه علاقه ده او دغه سره کټا ته تللی دی او دا ګډ چاپیر علاقې ته ګورئ دا ستاسو وطن دی شیر یې کوي لایک یې کوي او سبسکرایب یې کوي هره ویډیو زما پهله یوټیوب ته خیږي دا کم سره لیکل چې دی پټه کینی او بیا وروسته پیج ته ځي خو پیج ارځي ته وربند دی ځي خپلې ایډۍ ته خیجوما مشورې راکوئ خپلې کمنټ یې کوئ لایک راکوئ او دغه ویډیو ضرور لایک کوئ دی یوټیوب کې تاسو ته دا ویډیو په اسانه درځي دغه پیدم پکې ده زموږ په سلاب ځای کېږي خرچم پې نه راځي ضرور راته کمنټ یې کوئ او شیر یې کوئ چې ټولو مسافرو ته ورسي ډېره مننه مومند ایجنسی میں منډی میں عبدالجبار ستاسو تابعدار السلام علیکم.